سلامونه. په دغه شارټ ویډیو کې به تاسو ته موږ دا طریقه در وښایو چې تاسو څنګه کولی شئ په ایکسل پروګرام کې ډیټا انټري د فارم له لارې وکړئ. د هغې دپاره به تاسو راشئ فایل ته، را به شئ آپشن ته، دلته به تاسو انتخاب کوئ کسټمایز ریبن. تاسو به خپله یو ټیب را جوړ کړئ. دلته دغه ټیب ته تاسو په خپله خوښه نوم ورکوی شئ د نمونې په ډول. زه راځم دا رینیم کومه، امپورټنټ نوم ورکوم. صحیح ده. د دې په داخل کې چې کوم ګروپ دی، د ګروپ ته هم تاسو په خپله خوښه نوم ورکوی شئ. زه ورته ورکوم چې ماهر. صحیح شوه. دغه ټیب کې به زه اوس دلته یو د فارم په نامه یو آپشن دی اچوم. تاسو دلته راشئ، د پاپولر کمانډ په ځای به آل کمانډ انتخاب کړئ او په دې کې به تاسو راشئ اف ووایئ چې تاسو فارم پیدا کړئ. صحیح ده. فارم چې کله مو فارم انتخاب پیدا کو، دغه فارم انتخاب اومه تیار. هلته ما څه انتخاب کړی ده صاحبو، نوی چې ما کوم ټیپ جوړ کړی هغې ته دا ور ایډ کړم. ور ایډ شو، دا به زه کوم اوکې. ګوره دلته د امپورټنټ په نامه یو ټیب راغلی. صحیح ده. دې کې دا فارم دی. دې دپاره به زه څه کار وکړم چې را به شم، دا چې کوم هیډر دی دا به انتخاب کړم. امپورټنټ ته به راشم، دلته فارم باندې کلیک وکړم او دې نه به دا زه اوکې کړم. چې کله ما دا اوکې کو، اوس دلته زه انټري کوم آی ډي د نمونې په ډول 1 سټوډنټ نیم خان، فادر نیم جان، کلاس ډي ایل. صحیح ده. ټایم یې 1 بجه او فیس یې 200 افغانۍ. انټر. بل شاګرد دویم آی ډي، نیم ګل، فادر نیم خان، کلاس یې डी आई टी، ټایم یې 2 بجې، پیس یې 1000 افغانۍ. انټر. تاسو کولی شئ بېرته پریویس فایند پریویس ته لاړ شئ او په دې کې تاسو وایئ چې دا डी आई टी نه ده، دا 10 منث پروګرام دی. تاسو دې کې ایډیټ هم کولی شئ، فایند پریویس نیکسټ او ایډیټینګ کولی شئ پکې. نو تاسو کولی شئ دغسې یو فارم جوړ کړئ. د فارم له لارې بیا تاسو ډیټا انټري په ایکسل کې وکړئ.